السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مرګړو سلامونه واخلی مدثر وهاب یما د مدثر وهاب د ویلاګ نتا سنیا پنیا مخاطب یما ملګرو راغلیو رانی ګټ تا رانی ګټ چکم د کندرا چکم دی د 2000 کال نمخ کې چکم کندرا تی ای ترغلیو په نو ګرام کلی کې چکم دی نو چکم د دې تاریخ ته نو تاریخ می تاسو دا لاندې په ډیسکریپشن کې درکړی دی تاسو تاریخ ته دې کتئ شئ پورا پروسیس دی د رانی ګټ نو تاسو کوم دې ویډیو را سره وګورئ مخکې هم زوبه برخی جو کم سے کم د 1500 د پاسه پون کې دی دی تک نه بار نو زوبه ویډیو را سره پورا وګورئ تاسو کتئ شئ سیڑے وہ تو جوڑ کڑی دی وہ سخائے چی کم دینو سپورٹ ہم ورکڑ دے کنا زائی پا زائی نو دا خوابی نو بس ہیلے چی کم دے سرے پاکے نیمی تر رو رسی رو آئی گوٹ تا بخی جو آگا دے تا ہو گو رہی نو رازی کنا بس لگا ہون تا کہ لارا تا لگا نہ ڈڑی رہا دا خو لارا تا پاتے دا او دا تا سو کتے شی لاندے ٹول دنو گرام کلے دا خو لگ دے او بکایا چی کندے دے دیز اشا تا دے نو تا سو کتے شی او بس زو دا دے دا خیرا پا بارا باور زو لار خو لا بلا پاتے دا او زا گورو بو سارا خیرا راو خو رسیدو او مزل شاته ډیرو کو خو بس راو رسیدو سپسل گو باندې آرش کا کرا گلیو راو رسیدو دا خیرا رتی شیدہ سو بس رانی گٹ دا راو رسیدو بس اسم السلام علیکم دنه چاغه شته به کنا 50 روپے ٹکٹ دے نہ صحیح ہے 50 روپے ٹکٹ تے دن نہ تو دادا گئی زیو نہیں دی او دا تے شیتا سو اور کن سنگ زبردست زے دے پکی هوا پکې خو ښکلې ټیټ هوا لګي هغه چې دې سورنګ کې ور دننه کې اوسو دی ته دغه دی که مخکې هغه دی لار وبر اوس یې دا ده وایي اوسپنه پکې لګېدلې ده اوسپنه وګوره ولنو کې دا دا دې چې کې مغه مجسمه و دا وی کنه دا دا غي دا دې ما دې کړی دي کوم دې زین نه پیګه یو کړی دا جنگلې ته تا کړی دي دا دې کې چې دا چې دي پرشي کړه دې غاڼه وګوره دا وګوري دا وایته تا وګوري دي کې دا د نن په کې قبرونه دي ښکاریږي نه صحیح ها و صحیح دي په کې د نن قبرونه دي دا په قبرونه دي کې پتہ نه چې قبرونه دي کسي دي پتہ یې لګي هغه مخامخ ګډ ولاړ دی لرې دی ډېر زیات ګڼي تلي به ووته خو ډېر لرې دی بای دا دومره غټ غټ ګټان دي پکې
شکار لب کې کسان ناغلی دي خوا په لدی او ډیر خپل ځای دي زو کته شي دا ډیر زبردست ځای نه دي جو کړی دي او ملګرو د خیره به زمونږ واپسی شو ویډیو ګورئ خو په ډیسکریپشن کې چې کوم د دې تاریخ خاص له ما در کړی دی لازما هغه یو ځل وګورئ صحیح ده او بس ویډیو لایک کړئ ملګرو سره یې لازما شیر کړئ صحیح ده او چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ ډیره زیاته مننه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.